ها صحابه په ذریعہ باندې تو ماته دین رسیدلای دا نه کدا صحابه نو په دنیا چې تو ماته په قران نو راغلای چا راغلای ها که صحابه لا الله محبوب نو قران نو اورېدلای حدیث نو اورېدلی تو ماته څه پتا نما الله محبوب لیدلای دا نما ها زمانہ یو دا نه په موږ باندې وحی راځي که صحابه تو ماته دین نو ورشولای د بشار شولای او ته په صحابه باندې اعتراض کیا نعوذ بالله بتا دین پاته شي تسلای چې تا اعتراض په صحابه باندې دا ما دین ذکر صحابه نه دا له صحابه ما ته دین راغلا دا کدا صحابه نو نن به ما ته منځ پته نه چا بر شولای چې الله محبوب من داسې کولای نن به ما ته اسلام پته نه خدای پته به ورته چې الله یو دا مشرکان خو څو خدای نه جوړ کړیو ها سفر سے بجلا خدایو په حاضر سے بجلا خدایو څو بوتان دا جوړ کړیو هغه ته به سجده کولې چا مستوش ولای چې الله یو دا الله وحده لا شریک تا الله سره څوک شریک نشتا دا صحابه ورشول صحابه نو مرتبه پته نه و الله محبوب صلی الله علیه وسلم فرمای اشد امتی حیاء عثمان ما پر ټول امت چې لو ټول مزات حیادار حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دا او بل حدیث مبارک مفهوم دا چې الله محبوب صلی الله علیه وسلم خپل پرونډي مبارک ښکارا کړی دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغی هغه شي نستای دا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راغی هغه شي نستای نبی علیہ السلام هغه انداز باندې ناستا شکل عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل شلوار مبارک کھاتا ہے پرونډي پټکړي صحابه ان یا رسول الله تاسو اول په خپل انداز ناسو ابو بکر صدیق راغی تاسو پرونډي نکړه پټه عمر فاروق راغی تاسو پرونډي نکړه پټه چکر عثمان غنی راغی تاسو خپل پرونډي مولا پټکړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا د ما صحابه عثمان ډېر حیادار دا ما د خپل پرونډي مبارک نه پټه کړي د عثمان غنی راتلای نه ډېر حیادار دا نبی علیہ السلام فرمایي ما ټول امت چې د ټول نزات حیادار چکم دا عثمان غنی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اشد امتی حیاء عثمان فرمایي ما په ټول امت چې لټول نزات حیادار عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دا ما په امتیانو چې اشد امتی حیاء ما په ټول امتیانو چې لټول نزات حیادار حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ چې عثمان ذی النورین او ته ویل کېږي د دوه نورانو وال او دا ولې ته ویل کېږي چې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ باندې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دو بچي په نکاح شراغلي یکه بعد دیگر چې و بچي و فاصله الله محبوب دوه بچي نکاح ور سره وکړل الله محبوب صلی الله علیه وسلم د خپل بچو نکاح ور سره کوي او ته هغه صحابي په باره چې بدر دوای نعوذ بالله تا پنځل سو کال بعد پته ولګی دا الله محبوب صلی الله علیه وسلم د پته نو چې عثمان غنی دغه فدا شرع غنن ته الفاظ استعمالیا الله محبوب ته پته نو د الله محبوب داس کس کلور ورکه چې هغه دې دینه ده نعوذ بالله الله محبوب تاو ما ته پیغام را دا چې خپل بشي چاته ورکوي دینداري ته ورکوا چې دینداري تقوادار متقی او پرهیزګاری اول دین ته ګورا اسلام ته ګورا داسې کسته بشي ورکوا بی دینه کسته خپل بشي ما ورکوا بی اسلام کسته خپل بشي ما ورکوا اول خپل بشي ورکیا
नबी अलैहि सलाम फरमाई दीन ته ګورا اسلام ته ګورا آیا په دین دک نه په اسلام دک نه چې تا غیر مسلمه تخپل بشي ورکړي چې الله نه مانی الله رسول نه مانی تا هغه چا تخپل بشي په نکاح شي ورکړي چې د الله رسول دشمنی دا څه کسه نکاح کیږي نو قرآن و حدیث باندې کړه دا الله محبوب صلی الله علیه وسلم یو بشي په نکاح شي ورکړه آج کلا وفات لا دم بشي الله محبوب په نکاح شي ورکړه الله محبوب ته پته نو چې عثمان غنی چوک تا من پنځل سو کالو بعد تراجی او بدرت الفاظ استعمالیا دا آیت خود اللہ محبوب چلٹاوے دا تہمت خود اللہ محبوب بند رجی چھ نعوذ باللہ اللہ محبوب دا سکا صلو ورکولا چھ آبی دیناو قطعا سوال نہ پیدا کی گئی چھ اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تاو ما منے کہے یو کار نہ خپل اگا کارو گی صحابو پر ذریعے بانے تاو ماتا دین رسید لائدہ نہ کدا صحابہ نو کو دنیا چے تاو ماتا بقرآن نو ورا غلائے شابر آرہ غلائے کہ صحابو اللہ محبوب نو قرآن نو عرود لائے حدیث نو عرود لی تاو ماتا سے پتا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ شان لو قرآن نہ ثابت تا ننڈے دا سے کسان دی بدبختی صحابہ باندے تانو تشنی کئے بد رد اور پسوائی خاص کر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرشان چھے قسم قسم بکواسات کئے قسم قسم گستاخی گانے کئے حالانکہ لو قرآن نہ خبر لحدیث نہ خبر واللہ کریم نے دا سے بدبختی نہ مردہ وساتی دا بیماری خاص کر شیعگانو سے دیر دا صحابہ بس بد ردوائی اگا الفاظ صحابہ پارا استعمالے اگو الفاظو پا وجبان اسرائیل اسلام نوزی ہاں بدرت الفاظ اور بیا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ حضرت بی بی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ طول مومنان مور دے اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم قروالا غیب بارے سے بد الفاظ استعمال نعوذ باللہ اللہ کریم دا سے بدبختی نہ مجھو ساتھ تا ضرور سے ازواج متحرات دے اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اغا کوروالا چھپا اللہ محبوب بند دیرہ گرانوا دیرہ منہ ورسرا تو اغیب بارے سے بدرد الفاظ استعمالیا اور جانتا مسلمان ہوئے دعویہ دی مسلمانی کیا دا اغو صحابہ و شان چھ اللہ پاک قرآن چھ بیان کرایا دا رضی اللہ عنہم وردو عن کہ اللہ پاک فرمائی ذل صحابہ و نرازیاں صحابہ لما نرازی دی تو اغو صحابہ و پبارے چکم دا شرل سو کالو بعد پنجل سو کالو بعد اور چگیر اور بدرت الفاظ استعمالیا